بسم الله الرحمن الرحیم زم شهریار خان سعودي عرب جدینا امید درم تاسو به سمرا ملګری په سعودي عرب کې دی بے روزګار دي نو اول خو زما همیشه په ویډیو کې دا پیغام یارا چې تاسو هنر زګه هنر یو روشنی ده نو مثلا که تاسو به دې خیال یار چې زه سهار پاسم او اشاره ترل شم او اشاره نه بیا کور ترل شم نو ګوره چاته انجینر ته یا ټیکادار ته څه پته ده چې یار یو مسافر د ونې لاندې په سرو غرمو ناستې په اشاره کې او دته به د کار ضرورت وي نو کوشش وکړئ کوم کسان چې پاکستان نه راځئ نو بغیر هنر را نشي او چې کوم کسان دلته دی هم در سره ټیم دی ګوره دا مسافري چې یو پیره سړي ته ورپغاړه شي بیا دا ټول عمر ورپغاړه شوي نو کوشش کوئ چې یاره چا چې کار نه وي زده نو کار ورسره زده کوئ ګوره ما سره په شا چې څونه دا دوکانونه وینئ که نه دا تر اخري سره پورې دیکھ زمون زیات تر ماشاءالله زمون پختانه ګوره دیکھ جب سکار پختون کی د رنگ کار پختون کی د ټایلونو کار پختون کی خو جا ساين بورډ چې سوم ردی دا بورډ چې دی دا دا بنگالیان کوي صحیح ده برحال ماشاءالله بنگالیان هم یو ټیم داسې و چې دی په دې روډونو کارونه کول او موږ ورته یاره وی چاره بنگالی یعنی ډېر پسپک نظر ورته سوجان هم کتو او الحمدلله ګوره دا خلک هم هونو رزق او دې شون تراغو اوس غټ دا اوس چې کوم دغه دا اوس زوین دا کس کار کوي دلته نو دا زمونږ پختانه دي نو ګوره او زما چونکې زه د کیمرو کار کوم نو اوس ما په دې تموینات کې اته میگا پکسل کیمرې ولګولې 16 کیمرې نو دا مونږ روژې نه مخکې هم ختم کړو اخري چو 27 رمضان نو دې کې مونږ ته پاتې شو 2100 ریال او دا روز بوهاري ده دې کې ما 9 کیمرې ولګولې 5 میگا پکسل دې کې مونږ ته پاتې شو 1300 ریال ګوره دا پیسې چې دي که نه دا یو ما سره یو هنر دی او زه پارټ ټایم جاب کوم ما سره هم پښتانه کار کوي سوات سره تعلق ساتي نو دا خو دا هنر ما سره دی نو کېدای شي دا پیسې ما ته نه ملاوې دي اوس په دغه ما هم چې څونه دوکانونه دي که نه په دې کې هم کیمرې لګي اخري یو دوکان دی د کهربایي غټ د سبا کې هغې کې هم آی فی کیمرې دي نو ګوره کوشش وکړئ چې د ځان نه دا ټیک ختم کړي او د دې اشارو مشارو نه ځان روباسئ زمونږ هغه طبقه زیاتر اشارو ته زور کوي چې یاره هغې سره بیسیکلي هنر نه وي او یا هغې زړه نه شو کولی چې یاره زه داسې څه زده کوم نو چې کم کسان وایي یاره زه د کیمرو چلی زده کېدل غواړم ګوره آی پی کیمره شوه ویډیو بالون کیمره شوه انالوګ کیمره شوه داسې وایرلس کیمره شوه ان وی آر څه ته وایي ډی وی آر څه ته وایي کله کیمرې انسټال کړې دا په موبایل ګورې څنګه کم کسان چې وایي یاره زه د کیمرو چلی زده کول غواړم شهریار بھائی په سکرین باندې زما نمبر چلیږي رابطه وساتئ زه به څومره چې دا پیکیج دی پوره کورس به زه تاسو ته ښیم ګوره چې انشاءالله دا د کیمرو دا چلی زګه کنه دا کم سه کم تاسو ته م وایي چې آی پی کیمره شوه وایرلس کیمره شوه انالوګ کیمره شوه داسې ویډیو بالون شوه نو ګوره دا بیا تاسو تموینات دی روزبهاري ده داسې پول تمیز والی دي داسې وړې غټې فیلې شوې داسې دوکانونه شو کنه په دې کې تاسو بیا بوفیې شوې بقالې شوې نو په دې کې تاسو ګوره وزټ کوئ نو دې کې کارونه ملاویږي او کله ګوره کم سه کم څوک درنه تپوس وکړي یاره تاسو څه هنر لرئ نو کم سه کم چاته ویلی شئ یاره چې یاره زه د کیمرو کار کوم صحیح ده نو کوشش وکړئ اسې خپل ټیم مه ضایع کوئ او چې اسې ناست یې نو د کیمرو کار شو د بجلی کار شو جب څه کار شو دا څومره چې ما تاسو ته دا پلان دوکانونه دي په دې کې ماشاءالله زموږ پښتانه دي په دې روزبهاري کې ما د یو مسافر نه د یو ورور نه هغې د جب څه کار کولو او په زما په چینل کې ویډیو پرته ده د جب څه کار کول او د رنګ کار کول هغې نه ما انټرویو هم اخیستې ده د بجلی چې څومره کار دی ګوره دی ماشاءالله یعنی دې دې رو نه اوس تپوس وکړو یار تاسو د سعودي عرب کې کارونه څنګه دي نو دی خو به بالکل خوشحالۍ سره وایي چې سعودي عرب کې کارونه ډېر دي ګوره چې کم سه کم وته دوکانونه دي دا چې دی ختمی ختمی او ورسره زه زما چې کوم کاریګر دی زه راشم صرف د هغې کنفیګریشن وکړم او پروګرام وکړم بیا هغه چې کوم نیټورک سره کنیکټ کړم او زه اونر ته وایم یاره چې دا تاسو په موبایل کتی شوې باقي چې ما سره کسان کوم کار کوي هغه الحمدلله هغې هم خوشحاله دي خبره مقصد دا دی چې هنر یو داسې سیز دی که نه چې ګوره هغه هنر مثال یو روشنی ده هر کس ته پته لګي چې یاره د سردا هنر دی د سردا هنر دی بجلی هنر دی نو طالبه استاد طالب فایده درکوي پرس که ته بغیر هنر یې نو دغه اشارو ته به ځې اشارو نه به راځې نو د جون نه مدنګې کور سره جو خبره کې یا پاکستان ټیلیفون کې هم به دماغ خراب وي نو کوشش کوئ چې هنر زده کې تاسو ته ما خو یو اوپن چیلنج درکو اوپن پیغام مې درکو چې یاره آی پی کیمره شوه ویډیو بالون کیمره شوه وایرلس کیمره شوه چې کم سم داسې څونه کیمرې دي یاره شهریار بھائی زه زده کېدل غواړم وایي چې یاره پوره کورس کوم زما نمبر چلیږي رابطه وساته انشاءالله
سونه پیسې چې مګوره ما ته په یو هفته کې پاتې شو تقریبا ما ته په یو هفته کې ما ته تقریبا 27 ریال 27 د پاسا ما ته څه فایده وشو دا زما د جاب نه اکسترا یعنی چونکی ما سره دا هنر دی او نو زه هم چې یاره زما چې سونه پښتانه دي مثلا کوم د انډین ته ګور یا بنگالیان ته ګور ګور دا خلکو هنر زده کو او دغه نه روته هغه د خلیله بچر دا خبرونه راځي چې سعودي عرب کارونه شته خو زموږ زیات تر پښتانه دا یو پر یاد کی چې سعودي عرب کارونه شته ولې یو هو تعلیم نه وي بل بغیر هنر راشي نو کوشش کوي چې کم کسانې په دیره کې مستثم بجلی والی یا کهربای والی یا سون جبس والی نو کوشش کوي چې دغه نه چلی ځکه او کم کس وایي چې یاره شریار بھائی زه د کیمرو کار زده کول غواړم نو زما نمبر چلیږي اے ټو زیڈ بس تاسو پورا کورس تمه او انشاءالله یو نیم پروجیکټ تاسو کولون سه تجربه مو شي او چې بیا به انشاءالله تاسو په کې لګیای څنګه چې ماته ګوره دا کم سه کم 8-9 دکان د کیمرو ملو شو دا څه تاسو هم بای چانس ملاویږي نو کوشش کوي همت مې بلې چې یاره دا کار زنه شم کولې یاره ما تعلیم نشته ګوره دې کارون د پاره تعلیم هیڅ ضرورت نشته بس لږ ډیر دماغ استعمالول پکار دی نو بس چې کم زم جون کې الله مو هاد او با ساته هنر ډیر خصیص دی بیا هم درته ما سعودي عرب کې دا کس جون کامیاب دی کم کس سره چې هنر دی نو اوس ماته مجاد را کې ستا سرور ستا ملګری شهریار خان